من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ملګری دی خسر ته ټول را ورسې چې دې بار کسانو ته دی وشي دې طرف ته لاړ ګوټ برابر کړي دی خو هم دا ملګري لږ را نږدې شي چې بار دا کم ملګري دی را دن نشي انتهایی قدرمندو شیوخو علماء کرام طلباو سپینګیرو مشرانو نوجوانانو کورونو کی آواز اوریدونکو با حیا با پردا تور سرو خیندو میندو ما سره ستاسو د وقت ډیر لوی احساس شتا ما نه مخکې الحمدللہ زمونږ په علم او عمل کې او په صلاحیت کې قدرمند او علما او مفتی هدایت الله صاحب ابراهیم صاحب ډیر خوږې درنې باوزنه خبرې وکړې روزه دا ستړي به هم یې شپې هم دومره اوږدې نه دي خو ان شاء الله الرحمن د الله د کتاب د اختتام په سلسله را جمع شوی یو لکه سات لب ان شاء الله قرباني ورکو د الله او د الله د رسول دا خبره با د زړه په غوونو باندې اورو د ټولو ما سره اتفاق دی کنه دی زب کوشش کوم لنډې او مختصر خبره وکم د قران او د حديث پر اړه کې به کوم تاسو کلک لوز را سره وکې چې ان شاء الله توجه سره به اوره رونو دا سمره عالمان چې بیانونه کوي د دې هر عالم په زړه کې خپل یو درد وي یو احساس وي هر عالم غواړي چې زدا عوام د قران او حديث ته څنګه راوبلم د اهل الحديث نه علاوه که احناف رونه دي که د جماعت اشاعت و توحید و سنت سره تعلق ساتي که دیوبند مکتب فکر دی آغا رب پا دی خبر گواه دی د دعوت پا لحاظ سر زخپل طول رونا گرم د طول د جذبات و د احساسات و زماز لکی قدر دی اللہ دیو کی چی زمون دا رونا دا عوام مسلمانان دا نوجوان طبقا دا د الله په کتاب او د محمد مصطفی په سنت باندې یو شي الله دې وکړي چې د قران او د حديث د اتفاقي دین مو مخ په وړاندې باندې بوزو ورونو د الله کتاب مو اورېدو ډېر زیاته مزه وکړه ډېر غټ خوند وکړو ډېر سرور ورکه الله یې خره علامہ زہبی یو عالم تیر شوی دی دا علماء پیجنی عوامو ته وسه وضاحت کو ډیر کتابونه لیکلي دي د تاریخ سیرت په حواله یو غټ کتاب لیکلی دی هغې ته وایي سیر اعلام النبلا د عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنہ قول ذکر کړی دی اے سپینګیرو وویره اے نوجوان قوم وویره اے ورونو غور سره ووره عثمان بن غفان سے بھی او خبره کی فرمائی لو طهرت قلوبنا ما شبعنا عن كلام ربنا وای که زمون زړونه پاک وي مونږ به د رب په کلام نه مړېدو مونږ به د الله کلام ویلو مونږ به د الله کلام اورېدلو مونږ به یو بل ته وی راشه قرآن را ته ووایا د قرآن ملغلی را ته بیان کا لو طهرت قلوبنا ما شبعنا عن کلام ربنا که زمون زړونه پاک وي مونږ به د رب په کلام نه مړېدو مسلمانانو نن د الله کتاب دپاره مسلمان سره ټیم نشته
دا قال الله او قال رسول الله دا الله دا الله دا رسول خبر دا پارا مسلمان سلطهم نشتا فکار دا درونو دا قرآن دے القرآن حجت لکا او علیکا محمد مصطفی احمد مجتبا فرمائلو دا قرآن حجت لکا یا استاد نجات دا پار دلیل لے ستا پا قبر کی دا خلاصی دا پار دلیل لے میدان محشر کی دا اللہ نا دا خلاصی دلو دا پارا یا خدا قرآن ستا دلیل لے حجت لکا او علیکا یا دا قرآن پتا باندی دلیل لے دا قرآن با فریاد کئی دا قرآن با گلہ کئی اے ربا زی المعو کے زول کرو ما اے ربا زی صرف دسکاک پا دیرہ باندی راغستو ما اے ربا ما تا ازگار نو کد دو کسانو نا لگی وا جرگا کے صرف دروغی نا پارے زر آغستو ما اے ربا ناوی چی بے ڈولے کیوں للا زی اگر ڈولے دا پارے آغستو ما اے ربا عقیدہ کے زمان تابدار نو اے ربا دا پینز اللہ سمی صدے نو جوان اس پنگیر بڑا دا پا عمل کے دا قرآن تابدار نو حجت اللہ کا او علیکا چکل دا قرآن در باندے سپارشو کی کل دا قرآن در باندے پائیار کٹ کی کل دا قرآن زمون خلاف کراس کیس کٹ کی دا سی او دربار اشتا چی بیا زمون دا پاس کے دو منظوری ہو کی تو روایت دا چی قرآن زمون خلاف ادری گی پا آغا میدان محشر کی زمون دا خلاص ایدو بیا بلالارشتا تولو آئے بلالارشتا رنو قرآن کی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم تا حکم شمیرے چھو امت مسلم خبر کا دا قرآن دا عقیدی کتاب دے رنو دا دا عمل کتاب دے دا صرف دا تلاوتون کتاب ندے دے قرآن لبا غالا ورکو دا قرآن با پتر جوامز دکو دے قرآن تلاوت سر سربا دے قرآن در سنو تم وگدو دا جنب سمول غاری دے قرآن و دے حدیث تبرات لل غاری قرآن نگلو یون یو رز داستر کی پٹی دن کی دے رونو دا دیر لوی جواس ربا مخشو اللہ مو دے اس آتی عرض دادے عرض دادے چھ قرآن دایو انقلابی کتابو پیغمبر علیہ السلام یوزل ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا فرمائی اے ابن مسعود لقرآن راتو آیا قرآن راتو آیا چاوتو فرمائی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او چاہتے ہو فرمائے ابن مسعود رضی اللہ عنہ آوتو یا رسول اللہ کیف اقرأ علیکا وعلیکا انزل اے محمد مصطفی تاسو تدسن قرآن بیان کم پتا خدا قرآن نازل شوئے دے تو خدا دے سپیشلسٹ و سرجن یہ ابن مسعود بیسن بیان کی اے محمد مصطفی تے بیان کا اے سپنگیرو مشرانو نوجوانانو اے کورنو کی آواز اوریدن کو زنانو دا محمد مصطفیٰ دا جملہ وورے زوام دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جملہ دا سروز رپو موباندی دا نکلو قابل دا محمد رسول اللہ و تفرمائی اے ابن مسعودا قرآن او آیا قرآن او آیا انی احبو ان اسبع من غیری ز محمد مصطفی وارم چی دا بل دخلینہم دا اللہ دا کلام وارم دا مین و محبت دا اللہ دا پیغمبر و دا اللہ کتاب سرا عالمان فرمائی حدیث کی راضی ابن مسعود قرآن شروع کو ماشاءاللہ ماشاءاللہ سخیست مقبوہ ابن مسعود قرآن وائی محمد مصطفی اوری ماشاءاللہ ماشاءاللہ
او دی آیت تا سورۃ النساء ورسید چې قیامت پا ورز بدا خلق را جمع شی یو بل باندې با گواہی کئی دا امتنا وجعنا بکا علا هؤلاء شہیدا اے محمد مصطفی اخر کی بتارا مستلی شی تب پیش کری شی وجعنا بکا علا هؤلاء شہیدا اے محمد مصطفی تب ام گواہی کے پدے امتن باندے تب گواہی کے چامبیان آغدیو دا توحید بیان کرو قوم پکانو دا توحید دایان وشتیو قوم کویانو تا غرزولیو قوم پکانو باندے وشتیو قومونو پا عرباندے عرکر قومونو دا انبیاءو بیزتے کرو وجعنا بکانا هؤلاء شہیدا اے محمد مصطفی تبم گواہی کے ابن مسعود دا آیاتنا فائدن عیناہ تدنیان دا اللہ دا پیغمبر دستر کو لوخ کے بہی گی جاری جاری اللہ با ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ لے فتح الباری کی انہی ناجیب نکتوئی گواہی کا ان کے جاری گواہی کا ان کے جاری اے نوجوان قوم توجہ سر وورا گواہی کا ان کے جاری وہی پچاچ گواہی کی گی داغی بسحالی محمد مصطفیٰ کو بخش بخشا دے اگب صرف گواہی گئی آ گواہی کا ان کے منٹنگی کی جاری اغم جاری نو پچاچ گواہی کی گی داغی بسحالی اے اروڑو دا پسک اختیو دا جن پسک تیری گی اے عالمان و طبقی اے احناب اروڑو اے دیو بطی بکتا بے فقر اے شاعتوال اروڑو اے تبلیغیان اروڑو دیر عدم سرا دیر احترام سرا دیر پمینی سرا آیاما بس کے دا فرقواریت با پریگ دو رازے دا ڈر بازی با پریگ دو رازے دا فتوہ بازونا با تیر شو رازے دا اخبر آخرت فکر موکو یو رزر نوار دا اے عوامو پتاسم امتحان دے اے علماء پمنگم امتحان دے دا عوامو بیو سے پارشوی پا آغا میدان محشر کے با دا عوام تنشی پا عذابونو کے با اجاری یو آواز بوکی یو فریاد بکی دا عوام ربنا اے زمونگا ربا اے زمون حاجت سرکون کیا انا اطعنا سادتنا و کبراءنا فَعَدَلُّونَ السَّبِيلَ اے اللہ ولی من پا عذاب سوزوے اے ربا دا جہنم دا لوئی لوئی عذاب انو سرمو ولی باخر ولی باخر اے ربا ولی من دا جہنم عذاب انو تبخی گو منگو اخبال بہانہ پیش کو وزر پیش کو اِنَّا اَتْعَدَا سَادَتَنَا وَكُبَرَاءَنَا منگو لولو لولو لباو بسروانو سَادَتَنَا كُبَرَاءَنَا اکابر مولرل دیر پٹکی تا مکتل دیر منطق و فلسفی تا مکتل دیر دا سرپ و نحب و دا گریمر سپیشلسٹانو اتو علا مند عالمانو با قدم قدم ایخو اے رب معاف مکا خطا شویو فعدولون السبیرا دے عالمانو منتویلو چھ دی مسجد تا مورزے دی کی من نکی گی دی
دی مسجد تا مورزه د دې تراوی اته دی د تموزه دی د امین پتی زوی دی تموزه دی رفل یادین کی فادلون السبیلا اے رب من خو بخبل عقل سمی دی ویلی دی عالمان من تفرمایلو اللہ و فرمائی آتهم ضعفین من العذاب ولعنهم لعنا کبیرا نن طول لدو چند عذاب دے ما خو عالم لهم قرآن و حدیث رانی گلیو ایس بن گری ابشرا اے نوجوانا تالمیم قرآن و حدیث رانی گلیو ولد قرآن نمتالعہ کو ولد احادیث نمتالعہ کول ما خود قرآن کے اعلان کرو اعلان میں کرو صفا میں فرمائی لو کہ اے عوامو ان کثیرا من الاحبار والرہبان لا یاکلون اموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله اخر كدير سرد علما لويلي بيران لويلي عالمان دخلك مالون بن رواخري ويصدون عن سبيل الله او الله دلارنا او دا قرآن او دا حديثنا من اقول گئی دا خبا قرآن كبيرو چه بخشا تا دا ميلي غل بيجنه تا دا کپري غل بيجنه تا دو نمبر نوٹ غل پیجنے اے تالا قرآن و حدیث راغلی اتا دا دین غل ولی نا پیجن دو رولو بس کہ دا غفلت دا خوب نا رابیدار شے قرآن دیر سپاری کتاب دے ولی تی غافل اے محمد مصطفیٰ دا دیر زر نزیاد دا حدیث و ظہر موجود دا ستا دین چزگ مخی مفتی سے ابو فرمائل امی اکمال شوئے دے امی اتمام شوئے دے دین دے کامل دے ولی قرآن و حدیث پر ایک دے پڑھل بازو روانے ولی قرآن و حدیث پر ایک دے جنڈو بس روانے ولی قرآن و حدیث پر ایک دے جوندو خلق بس روانے قرآن و حدیث لاس کیونی سا زمون مشران دی اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم زمون مشران سوک دی شوق سر ہوا ہے شوق سر ہوا ہے ٹور ہوا ہے سوک دی اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام او زمون کا مشر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے سوک دے ٹور ہوا ہے سوک دے او زمون حاجت سر کون کے او مشکل کو چاہو حاجت رہو او زمون الہ اللہ دے سوک دے ننچ سمر مسلمان نا عقیدہ رکدا دا وجد آدم من قرآن تنیز دیچوی نیو من احادیث تنیز دیچوی نیو تاسو کو رے نن سبا خود نیٹ بستر گا ٹھول دنیا کا تلیشی دا پختنو سرونا دا چم پنجاب پزمکا باندے قبرون تا پا سجدہ باندے پراتے دی گردی پراتو تا سنو تا پوسکوم دیر سرونا غیر اللہ تا پا سجدہ پراتے دی گردی پراتو دا دا قرآن و دا حدیث تا دلر اکی دلو وجدا سوک دا قبر کانی بزان باندے وخی وائی چی دیکھ شفا دا سوک قبر تشم بلوی وائی چی دیکھ شفا دا سوک دا قبر جاروگان فزان ماندے وخی وائی چی دیکھ شفا دا سوک منجورانو تنیز دیکھی گی او اغا منجوران ورتا پغالو کی پوکی ورکی وائی چی دیکھ شفا دا سوک قبر تا پسجدہ پراتنی وائی دیکھ شفا دا دا چاہی زکنا پیرانو لوٹ کرل پیرانو تورزی انتا آغا زنانش پیتی روی وائی دی پھر کے کمال لے اے اولو قرآن و حدیث نپری خودل اے اولو قرآن و حدیث نلری شو سناشنا بدعات را کی روتل سرنا قبر تحکتا
مالونا په هله اسکاک کې تواشو مړی پسې په درېمه اومه او کلیزه او څلوېښتو کې خیانتونه شروع شو د یتیم مالونه خوړل شروع شو مړه منځونه قضای عمرو ته پاتې شو آخر میاشت کې به قضای عمر کېږي ټول منځونه به مې معاف کېږي سنا شنا کار وشو په دې قوم باندې وہی چلے آتے ہیں روزے پر ہزاروں درد دل کہنے اجازت ہو تو میں بھی داستان غم بایا کر دو رڑو قرآن و حدیثم چپری خو دو داسی جادو برابر نوشی چو گمراہ بشو دالون دکے جوندے اللہ غوری چو منگا پاک شو در رمضان المبارک نام یاش سر پارنا دید پارنا چو منگ پاک شو آخری عشرہ کے اعتکاف سر پارا دے دین پارا دے چھمونگا پاک شو دشپیر قیام اللیل و تحجد سر پارا دی دین پارا دے چھمونگ گناہونا اللہ معاف کی رنو سرسایادا سر پارا دا چھمونگ گناہونا پاک گناہونا پاک شو زمونگ مالونا پاک شی العرض قرآن و حدیث باندی زمونگ دا جند اساس دے بنیاد دے دا قرآن و حدیث دکے دا اہل الحدیث عالمان دا قرآن درابلی دا حدیث دا رسول اللہ علیہ السلام درابلی دا دیو کلک منگرتیاؤں کے یا دور برائشی ستاسو نا بچی او نا معشومان با پدی خبر پوشی چی دا دا قرآن و دا حدیث آواز حق دے یا رزبا دود دود و پانی پانی شی دود و مربا حق و باطل گڑوڑ نہیں یو رسما قوم جوڑنی کی گیان ساتے فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر قوم جوڑنی شی یو ڈنا با جنت تزیر بل ڈنا با جہنم تزیر یو رسما جدا شو وامتاز یوم ایوہ المجرمون مومنان و مجرمان با یون یو رس جدا کی گی یون یو رسما جدا شو وفي النار فأما الذين شقوا ففي النار وأما الذين سعدوا ففي الجنة يوم رزبا دوڑنی کیلو يوم تبيض وجوه وتسود وجوه سمخون بطوري سمسبنوي خدانا چعاد دا قیامت پا رزبا دیم دا مجربان اوڈالی کی پاسو پکار دادا چداغی پزیبان دیم نن دا قرآن و دا حدیث تابداری شروع کو رنو قرآن و حدیث کے خون نے قرآن و حدیث کے مزدہ قرآن و حدیث کے حیادہ رازے چی یوشو او دا دا قرآن و دا حدیث آواز مخبولان دی بندی بوزو دا پیغام دا قرآن و دا حدیث دا اخبرو بچون دا اوخیو دا اخبرو زنانو تا اوخیو دا مخبولان دی بندی بوزو مرگ براشی قسم دے پرشتے بدر تا مرحبا ہوئی مرگ براشی قسم دے دے جنت پرشتے استقبال کئی اللہ بدر تخبل مین در کی اللہ برا لخبل ملاقات را کی دے جنڈو پابندی بنکو دے تنظیمونو دے ڈلو پابندی بنکو کہ پابندی کو دے قرآن و دے حدیث بکو دے سشی بکو دے سمکو دلک زمانه اومی پریگدا او دلیل که زمون دشمن سره دی اومی واخلا دلک زمانه تنظیم که زماوی جماعت و پارتی که زماوی اتباع و نفس که زماوی اومی پریگدا او دلیل که دشمن سره وی قرآن و حدیث که دشمن سره وی بیای هم واخلا و قبولی که دینا دا امن پیغام بلکی دیشی او یاد ساته کم خلق چی دا قرآن و دا حدیث خلاف ولار دے دیو تا بد رد مو آئے دا دور من تیر کرے دے من با دا حدیث دشمنی دا حدیث کو کامل دین گرلو نکوئی دو سادگانو شیطان دو ککڑی ہو چی دی خلقو دا بد رد آئے دا دی پسے دورکات نفلو کے اللہ تسوالو کے چی اے ربا دا کم خلق دا قرآن و دا حدیث دشمنے دولار دی اے رب از رونستا پہ اختیار کی دی رونستا پہ اختیار کی دی اے رب دا قرآن و دا حدیث نعریدون کی خلق دا قرآن و دا حدیث تابدار کا
دا به زموږ دعا وي او که نه به وي دا به زموږ دعا وي موږ سره دریب دی قرآن او حدیث دی موږ به ګزاره کوو پرېږده خلک به پروپیګنډې کوي پرېږده خلک به فتوې لګوي یو نه یو ورځ به فاما الزبد فيذهب جفاء واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض یو ورځ به حق ښکاره شي دا سپینګیرې مشران به هم پوه شي چې واقعي قرآن او حدیث دین دی واقعي قرآن او حدیث لار د نجات ده وروڼو راشي او دې کاروان حق کې ملګري شي دا د قرآن او د حدیث پروګرام مخ په وړاندې باندې بوځئ ټیک د دې کې تاوانونه کېږي زما ملګرو تمام زما د کروڑ روپو مدرسه وه چې د قرآن او د حدیث آواز مو په هر سره نه پاتې شو موږ د علماو د اهل حدیثو خو زه چړی یم طالب یم خو د اخنافو ملګرو په نامي ګرامې خلکو کې موږ شمارلی کېدو هغه عزت لاړ آخف القابات لاړ خو شکر د قرآن او حدیث مو واغستل دیر څه لاړل خو قرآن او حدیث راته راغلل په دې د الله شکر ادا کوو وروڼو عزم وکړئ انشاءالله د الله په دې کور کې لاس اوچت کړئ او کلکه وعده وکړئ د قرآن او د حدیث به کلکه ملګرتیا کوو که نه به کوو لاس اوچت کړئ کلکه وعده وکړئ دا د قرآن او د حدیث پیغام به مخ په وړاندې بوزو که نه به یې بوزو اے مردان والاو په نهره خېټه به د قرآن او د حدیث پیغام مخ په وړاندې بوزو که نه به بوزو اے ورونو د باطل مقابله کې به د پولادو د دیوال غونده کې ثابت قدم او کلک ودرېږو که نه به ودرېږو څومره خلک چې زموږ لار کې رکاوټونه دي الله سبحانه وتعالی نه به د هغې په حق کې د خیر دعاګانې غواړو که نه به غواړو دا مشن و انتهایي اخلاص او اتفاق او اتحاد سره خپلو زنانو ماشومانو او مشرانو کشرانو ته مخکې کوو که نه به یې مخکې کوو اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.